شرق نیوز د کره خبرونو سرچینه. جوړ په خیر. حزب اسلامي د خپلو غوښتنو د عملي کېدو لپاره حکومت ته لس ورځنی ضربل اجل وټاکه. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار چې په کابل کې خپلو پلویانو ته وینا کوله وویل که حکومت یې تر راتلونکو لسو ورځو پورې غوښتنې ونه مني نو په ټول هیواد کې به پراخ لاریونونه پیل کړي. ګلبدین حکمتیار وایي اوسنی حکومت د وضعیت د مهار توان نه لري او د سولې مخالف دی، نو اړتیا ده چې نوی حکومت رامنځته شي او د سولې پروسه د نوي حکومت تر چتر لاندې پر مخ یوړل شي. د حزب اسلامي مشر وایي افغان حکومت د سولې پر وړاندې خنډ دی او نه غواړي چې د سولې پروسه بریالی شي. د دې موضوع د لا بحث لپاره سره دلته په سټډیو کې میلمه دی لیکوال، ژورنالیست او سیاسي فعال ښاغلی سید واحدالله ساحل. ساحل صاحب، سړی مشی بحث ته په خیر راغلی. په پلازمینه کابل کې د حزب اسلامي پلویان ولې دې ته اړ شول چې یو پراخ لاریون وکړي او بالاخره حکومت ته لس ورځنی ضرب الاجل وټاکي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تسل صاحب تاسو ته سلام او د شرق تلویزیون ټولو درنو لیدونکو څارونکو ته سلامونه وایم. یو کراشو یو طرف ته چې ولې خلک لاریون کوي، لاریون د څه لپاره کیږي، لاریون څه ته وایي، په دې باندې به لومړی بحث وکړو. لاریون د هر چا، د هر وګړي، د هر فرد، د هرې ټولنې یا د هرې ډلې چې افغان فرد وي قانوني حق دی. هر څوک حق لري چې لاریون وکړي د خپلو مشروع غوښتنو لپاره، د هغه غوښتنو لپاره چې د دوی من حیث د ټولنې د یو فرد یا د یو ډلې، هر څوک په دغه برخه کې حق لري. ځکه د لاریون تعریف ته هم کرا شو همدا ډول شوی دی چې د مشروع غوښتنو لپاره د خلکو راوتنه او هغه په شعارونو بدرګه کول، همدغه موږ ورته لاریونونه ویلی شو. خو ځینې وختونو کې لاریونونو نه غضبونه جوړیږي، ځینې وختونو کې لاریونونه مشکلات زیږوي چې یا په حالاتو ته په کتو دغه ډول لاریونونه دا بیا ښه نه وي. ځکه ښه نه وي چې یو طرف ته وروستي مسلې د سولې مذاکرات، خبرې اترې، حکومت یو ډول تهدیداتو لاندې دی، فشارونو لاندې دی. نو په دغه وخت کې زموږ همکاري یا د هر ګوند یا د هر حزب همکاري له دولت سره دا ده، د شته نظام حکومت سره دا ده چې هغه باید که غوښتنې لري هغه په ډېر آرام شکل باندې د پلاو په استولو باندې، د یو ګډې اجماع په رامنځته کولو باندې تر څو ورشي ورسره کښېني، دغه کړنې چې لاریون کیږي. د دې نه یو دویم اپشن دا ډېر ښه راځي چې دوی په ګډه باندې د ولسمشر استازو سره کښېني، خبرې وکړي. د بل طرفه په حکومت باندې یو نیوکه دا کومه چې البته په دولت باندې په خاص ډول چې په سر کې رئیس جمهور دی حکمتیار صاحب سره چې کوم هغه په اوایلو کې شوې ژمنې وي د نورو لوړ رتبه یا د نورو هغه خلکو سره چې هغوی نفوس لري، خلک لري، د هغوی سره عملي کیږي، له دې سره نه عملي کیږي، دا یو ډول ستونزه ده. یا دې ته په کم نظر ګوري، دغه همدغه مسلې کیدونکي دي چې خلک وهڅیږي تر څو لاریون وکړي. یعنې کومه توافقنامه چې د حزب اسلامي ګوند او د افغان حکومت ترمنځ لاسلیک شوه، هغه ژمنې چې افغان حکومت حزب اسلامي ته ورکړې، په هغه ژمنو باندې افغان حکومت وفا نه ده کړې او بالاخره حزب اسلامي دې ته مجبور شو چې پلویان یې راووځي او لاریون به وکړي. د دوی په دوی چې کوم وایي چې هغه ژمنې چې موږ حزب اسلامي سره شوي وي، د حزب ګوند سره شوي وي، هغه نه دي عملي شوي، دا د دوی خبرې دي. نو په اصلا کې موږ په دې نه یو خبر چې آیا هغه ژمنې تر څومره وخته څومره عملي شوي دي، څومره نه دي عملي شوي، او ژمنې څومره وي، غټې وي، وړې وي، په دغې معنی لا ولسونه نه دي پوهي. په وروستیو کې د حزب اسلامي ګوند مشر ښاغلي حکمتیار چې ګاونډي هېواد پاکستان ته سفر درلود، پر ټولنیزو رسنیو باندې دغه سفر له غبرګون سره مخامخ شو او شکونه دا پیدا شو چې حکمتیار ولې په داسې یو اساس پړاو کې پاکستان هیواد ته سفر کوي. اوس اصلي پوښتنه دا ده چې حکمتیار هماغه خپل مسایل یادوي او کنه له دې لارې کوم نور هدفونه لټوي؟ دوه مسلې دي. یو مسله که په قول کې باس کو، هغه دا ده چې په اوس وختونو کې
پاکستان هم پورته کیږي د غنی د استعفا غوښتنه کوي، جامع ایران هم پورته کیږي د ولسمشر غنی د استعفا غوښتنه کوي، او همدغه دمګړی زمونږ په کورنۍ مسلو کې جناب حکمتیار سم پورته کیږي د ولسمشر د استعفا غوښتنه کوي. نو دا په دې معنا چې هلته هغه طرف دښمن د استعفا غوښتنه کوي، دلته د کور دننه حکمتیار د استعفا غوښتنه کوي. دغه مسلې سړی خپه کوونکي په دې دي چې سړي ته یو نو تشویش پیدا کوي چې دا څنګه کیدلی شي چې په دغسې اساسو شیبو کې اساسو وختونو کې خلک د دوی حکمتیار صاحب او نور شته هغه هیوادونه چې په افغانستان ته په تیرو حالاتو کې نه دي په ګټه ثابت شوي، همیش ورسره په جګړه کې ښکیل دي، جګړه کې بوخت دي، او په تیره کې یو ښه سیاست ورسره نه لري، سیاست یې ورسره منظم نه دی، چل کې دی، پریب کې دی، دوکه کې ورسره هغه هیوادونه د یو طرف د استعفا غوښتنه کوي، یو جمع دلته حکمتیار صاحب دغه موضوع سړی لږ تشویش کې کوي. او حکمتیار چې اوس کومې غوښتنې کوي دا د توافقنامې دپاره اصلا کې نه کوي که په ظاهرا دغه خبرې کوي، ولې د پاکستان په لارښوونه یا په اشاره باندې کومې غوښتنې چې پاکستان لري، مثلا تاسې د اشرف غني د لرې کېدو غوښتنه وکړه، همدغه دریز حکمتیار هم لري، یعنې دا د پاکستان هغه خبرې دي چې کوي په غیر مستقیمه لاره باندې. مونږ ویلی شو چې اوس وختونو کې د موقت حکومت اوازې راپورته شوي دي، ولسونه په دې معنې دا خبره قطعا نه مني، دا خبره بیخي ځکه تیر تاریخ ته په کتو باندې دغسې یو ناکامه تجربه بیا نه تکراری، نه ولسمشر ته تکراری، نه ولسونه دغه تجربه تکراری چې دوی د موقت حکومت یا د غنی په دغې اساس شیبو کې د استعفا ورکول، دغه ټول هغه څه دي. ما په خپلو خبرو کې وویلې دا واضح خبره ده که چیرته مونږ حکمتیار صاحب ته ډېر احترام لرو، ځکه زمونږ مشر دی او نفوس لري، خلک لري، او په تیره کې دغه د هیواد کې پاتې شوی سړی دی، د دغه هیواد یو فرد دی، د هغه افغان فرد په حیث ورته احترام لرم. بلې، ځینې باورونه لري چې په هر قیمت باندې که سوله افغانستان ته راځي باید اوسنی حکومت سوله راولي، که موقت حکومت ته دلته اړتیا وي او طالبان هم موقت حکومت څخه وروسته دلته جګړه بندوي، ولې باید د دې هرکلی نه کیږي، او دا غږ ولې عام افغانان او د افغانستان حکومت نه بدرګه کوي تر څو دغه جګړې ته د پای ټکه کېښودل شي؟ جناب تسل صاحب، موقت حکومت په ټوله کې دا مردود دی، موقت حکومت په ټوله کې دا نه منلو خبره ده چې په افغانستان کې د موقت حکومت رامنځته شي، دا هغه دغسې لاریونونه یا دغسې وړې وړې هڅې، دغسې پاڅونې، دغسې راولاړېدنه د خلکو یا د دښمنانو په اشارو باندې یا د نورو په امکاناتو ورکولو سره یا خلکو ته دغسې برنامې ورکولو سره، دا په ټوله کې دا صحیح نه دي. دا په دې خاطر صحیح نه دي که ما په اویلو کې ویلې چې لاریون د هر چا حق دی، د هر ډلې د هر ګوند دا یو په قانون کې ځای ورکول شوی دی چې هر څوک کولی شي د یو مشروع لارې چې چاته ذهن پکې ونه رسېږي، ولسونه پکې تکلیف نه شي، څوک حق لري چې لاریونو کې که نظام چېرته بدلون وکړي او موقت حکومت رامنځته نه شي، فکر نه کوي دا جګړه به ورځ تر بلې نوره به هم په ډېرېدو وي، او بالاخره د سولې کوم مذاکرات چې په دوحه کې روان دي دا به همداسې بې نتیجې به وي؟ دا یو اساسي شرط دی د طالبانو د موقت حکومت رامنځته کیدل، خو د دې زمواري څوک نشي کولای چې دغه موقت حکومت به په همدغسې پاتې شي، دا به د دې په کارونو کې په چارو کې به څوک مداخله نه کوي، لاسوهنه به نه کوي، دغې زمواري موږ ته هیڅوک هم نشي راکولی. د موقت حکومت سره د اردو یا زمونږ د امنیتي او دفاعي فوج د ختمېدو موضوع راولاړه کیږي چې همدغسې سټپ بای سټپ بیرته د ډاکټر صاحب نجیب هغه تجربو ته ورځو، د هغوی کار ته ورځو. مسله کومه کوچنۍ مسله نه ده، ولې دا یوه لویه مسله ده، او د سیمې هیوادونه د سولې په پروسه کې راښکیل شوي دي. اوس که موقت حکومت رامنځته کیږي، طبعا افغان حکومت ته به دغه ضمانت د طالبانو لخوا ورکول کیږي. اوس طالبانو ضمانت دغه څوک نه کوي، او که طالبان نه غواړي چې د موقت حکومت په اړه باندې افغانستان حکومت ته ضمانت ورکړي، په ټوله کې خو ضمانت نشته. که موږ او تاسو وایو چې څوک وایي موږ د طالب ضمانت څوک کوي، طالب خپل ضمانت نه لري، موږ ته به د موقت حکومت ضمانت څوک راکړي؟ د طالبانو اوس په سیمه کې د ډېری هیوادونو سره اړیکې ډېرې پخې شوې دي، ولې دا باور لري چې د طالبانو هیڅوک ضمانت نه کوي؟ دغه ډول ضمانت چې د موقت حکومت دی،
دا ما پاول کې ویل چې ولوسونه دا نه مني دا یوازې زما خبره نه ده نه د یو فرد نه دی یو ډلې دا د ټول افغانستان خبره ده دا هغه یو میلیون نیم میلیون هغه کسان چې په یو ډله ټفله کې دي یا بل کې دي دا د هغوی نه بغیر دا د ټولو ولوسونو خبره ده چې څوک موقت حکومت نه غواړي که ولس یې ونه مني او افغان حکومت یې ونه مني څنګه ممکن ده چې د سولې مذاکرات دې بریالي شي امکان لري چې بریالي شي ولې نه کېږي دا یو غلطه خبره ده دا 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 به غلطه خبره ای چې دغه د سولې خبرې دي دا یوازې موقت حکومت پورې تړلې وي یا د ولسمشر غني استعفا پورې دي تړلې وي د همدغې په انتخاباتو ډیر وخت نه کیږي چې پای ته رسیدلی دي په ویلو کې ولسمشر غني غږ وکړو چې راځئ راښکته شئ ما سره د ولسواکۍ د لارې د انتخاباتو د لارې ودرېږئ چې هر څوک واک ته ورسېدو همغه به د واک ګټونکی وي نو همغې وخت نه دوی ولې نه راښکته کېدل ولې د سولې خبرې نه تیزولې چې اوس دې ورځې ته ساتلې دي مخکې چې ځان یې څنډې ته پرېښې و طالبان د ټاکنو میدان ته رانغله آیا دا تعریف کېدلی شي چې د طالبانو سره امریکایانو په پټه باندې د موقت حکومت معامله کړې وه او حکومت په دې برخه کې هېڅ نه و پوه شوی داسې یو شکونه شته جناب تسل صاحب چې په ویلو کې د طالبانو یو دا دعوه چې موږ نه د جوړ نظام واغوستو دا خبره امریکې ته وایي اشاره چې ته که بیرته وځي د افغانستان څخه موږ ته به بیرته اماراتي نظام په لاس کې راکوي او ته به وځي دغسې یو نظریه وه خو چې دوی به طالبانو سره دغه نظریه امضا کړي وي دا خبره به یې ورسره کړي چې بیرته به ته موږ ته څه راکوي اماراتي سیستم خو د جوړ نظام بیرته طالبانو ته ور وسپاري طالبان اوس دا ظرفیت لري دا توانایي چې همدا نظام همداسې ټینګ وساتي او نور یې لا قوي کړي په دې کې څه نشو ویلی ځکه دا پیشګویي ده چې هغوی به وکولی شي که نشي کولی چې دا نظام وساتي خو دغه موږ ویلی شو چې په هیڅ صورت سره دغه نظام مستقیما د خلکو د رایو د تمثیل یا د ولسواکۍ د تمثیل د لارې څوک نشي کولی چې مستقیما چا ته په غاړه واچي چې هم دا جوړ نظام ستا شو که طالبان چیرته په خپلو خبرو کې په خپلو مسلو کې صادقانه وي په رښتینی وي دوی دې د دوهې د نورو لارو نه تیر شي دغلته دې په کابل کې په ننګرهار کې په لوی کندهار کې یو ښه ولایت دې وټاکي هلته دې کښېني د خپلو علما دې راټول کړي مشران دې راټول کړي د وخت درانه قدرونه دې راټول کړي او تر خپل منځ دې چې هغه هېڅ چا ته اجازه ورنه کړي یو څو پلاوي د یو طرفه کې لکه موږ عدالتي سیستم لرو جرګې لرو مرکی لرو راځي چې په خپل منځونو کې په خپل معنی کینو سره دغه بحث دغه جګړه چې دا وژون کې دا دغه جګړه چې ډیر نامرده ده دغه جګړه چې خلګي خپه کړي دي ولسونه خپه کړي نه طالب خوشاله دی نه حکومت خوشاله دی او ولس خو مېس کې اسنه لمنځه تلون کې او تباه دی نو زه وایم کچیر ته دغه خلک په په افغانستان کې سره کینی او همدغه تل سره جروباسو کې نو ګومان کوم نتیجې ته رسیږي خدا چې دوی نه غواړي چې په نورو هیوادونو کې باس کې مذاکرات کې او الته نتیجه نه لري نور خلک مداخله کوي او د پردو پردي په کلاس وهنه کوي او دا خو زموږ جګړه وزستې ده لکه چې او به خړې کوي میان په کې نیسه هر څوک په کې مداخله کوي یا یو تشه ده یو خالیګا ده یو ګیب ده هر څوک راځي په کې یو گزار کوي یو شارټ په کې وایي نو زه وایم بیا هم راځو خپلې موضوع ته لاریونونه د هر چا سالم حق دی هر څوک حق لري چې لاریونو کې خو په دغه سیاساسو شیبو کې د دې په ځای چې حکمتیار صاحب دغومره انرژي دغومره نیرو چې هغه په لاریونونو مصرفوي که همدغه انرژي د سولې په مسلو مصرف کړي که همدغه انرژي د جوړجاړي په مسلو مصرف کړي د طالب ترمنځ او د حکومت ترمنځ یو پوله شي یا واټن شي ډېر درانه قدرونه ورسره دي ډېر سم خلک ورسره دي نو زه ګمان کوم چې دا به یو موخې ته ورسېږي حزب اسلامی ګوند یوازینه نه ده چې په افغانستان کې فعالیت کوي نور به ګوندونه هم شته مثلا حکمتیار دوه خبرې کړي د خپل ګوند په اړه چې 3000 زندان یعنی په زندانونو کې توافق نامې لمخې نه دي خوښې شوي او بل کومه توافق نامه چې د دوی سره بشوي د اغې ته ژمن نه دي پاتې نور هغه مسلې چې هغه به اړه لري د سولې په مذاکراتو پسې هدفي وژنو پسې او د حکومت بې عدالتي ولې د دې پر وړاندې نورو ګوندونو خپل غږ اوچت نه کړ او خاموشه پاتې دي
یو خو حکمتیار صاحب چې څومره فکر کوم دا ما مخکې مو ویلې هغه کومې غوښتنې چې حکومت ورسره کړي دي لکه دی په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې دغه دی په دغومره ورځو کې ومنل شي دا زما خبرې یا زما غوښتنې زما کوم مسلې چې دي زه یې هغې غوښتنو سره مخالف نه یم نه غواړم چې په هغې غوښتنو کې دي هغه غوښتنې چې مشروع وي د ده ګوند د ګټو لپاره وي دا ځکه د افغانستان یو فرد دی یو بانفوسه فرد دی حق لري چې په دولت په ځینو برخو کې کار وکړي د سولې مذاکراتو په اړه که نیوکه لري هدفي وژنو او د حکومت بې عدالتیو په اړه ولې نور ګوندونه راوچت نه شو چې دغسې پراخ لاریون وکړي په پلازمېنه کابل کې او لکه څنګه چې ضرب الاجل حزب اسلامي وټاکه حکومت ته دغسې او ضرب الاجل هغه هم وټاکي نور ګوندونه که وګورو داسې یو ګوند به نه وي پاتې چې په هغه حکومت ورته خپله غېږه کې ځای نه وي ورکړی نور ګوندونه اکثریت د حکومت په لمنه کې دي غېږه کې دي په چارو کې دي یوازینی کس حکمتیار دی چې هغه په اوس وختونو کې یو خاصه دنده نه لري د هغې ولې د دې هرکلی ونه کړله څه علتونه دلته موجود دي آیا اوس هم د حکمتیار په دریځ کې هیڅ بدلون نه دی راغلی نن چې کوم دریځ دی همدغه پخوانی دریځ دی ګومان کومه دې غوښتنې به لویې وي هغه غوښتنې به وي چې هغه ډېرې سترې دي حکومت نشي کولی چې دې دغه ټولې غوښتنو تر رسیدګي وکولی شي نور زه په دې باندې باورمند یم چې حکمتیار ته د حکومت غېږه خلاصه ده حکمتیار صاحب ته په اوایلو کې مونږ ولیدل مونږ دلته وو د ننګرهار ورته هرکلی وکړو لغمان ورته هرکلی وکړو کابل ورته په یو شاندارو مراسمو کې غونډې ونیولې جوړې کړې غېږ ته یې رانږدې کړې ونیولو خو زما هیله او توقع دا ده چې دا د هغه لوی غوښتنې نی چې د موقت حکومت رامنځته کول دي د ولسمشر غني استفاده دغه خبرونه دې په ډډه وکړي دغه خبرونه دې لاس واخلي او حکومت معنی غږ کوم چې هغه غوښتنې چې تاسو نور ګوندونو ته ورکړي که هغه حرکت اسلامي دی حزب اسلامي دی جمعیت اسلامي دی یا نور ګوندونه دي چې هغه طرف شمالي لري دوی ته هم چې کوم واک او کوم یو اختیارات او کوم یو صلاحیتونه په واک کې ورکړي دي همدغسې حکمتیار صاحب ته هم باید صلاحیتونه ورکړي خو دا د خپل هغه د ګراف راښکته کړي هغه ګراف چې هغه ډېر لوی دی توافقنامې خبره کوي او حکومت یې تورن کړی چې ورته ژمن نه دی پاتې شوی که چېرته په نه دننه دغه لس ورځو کې دې ته حکومت رسیدګي وکړي مثلا بندیان ورته ورخلاص کړي او نورې کومې ژمنې چې کړي هغه ورسره پوره کړي فکر کوي چې علاوه له دې نه چې د سولې مذاکرات هدفي وژنې او د حکومت بې عدالتۍ نه علاوه فکر کوي چې د حزب اسلامي هرکلی به وشي د دغه غوښتنو او د لاریون څخه به لاس واخلي دوی په نورو ولایتونو کې لکه څنګه چې ګواښ کړی ولې نه دا تر ډېره امکان لري که چېرته یې هرکلی وشي او دا هم په خپلو خبرو کې په صادقانه ډول وي چې زما دغه غوښتنې دي د دې نه علاوه من حیث د یو د دغې ډلې د حزب اسلامي د رهبر په حیث باندې د حکومت د چتر لاندې ځکه حکومت لوی دی قانون د هر چا نه پورته دی مونږ د قانون لاندې یو که هغه حکمتیار صاحب دی که آن تر دې چې ولسمشر غني دی هغه هم د قانون تر چتر لاندې دی قانون د هر چا نه پورته دی مونږ باید د قانون په ته احترام وکړو درناوی وکړو او دغه غوښتنې چې کوم یو دي دا چیرته ډېرې سترې نه وي ډېرې لویې نه وي او د حکومت او په ذهن باندې نه وي دا باید ومنل شي او حکمتیار صاحب باید لا هرکلی ورته وشي چې کوم څه روان دي که دا چېرته ونه منل شي مثلا مخکې د پاکستان یادونه وشوله چې حکمتیار پر اشاره باندې لوبېږي او دلته په حکومت باندې نیوکې کوي د حکومت ضد شعارونه ورکوي فکر کوي چې دی به بیا په خپله باندې غاړې ته شي دا اجازه به ورته ورکړي تر شا چې څوک دي یو خبره چې باید مونږ یې وکړو او هغې باندې باید ولسونه هم پوه شي مونږ او تاسو هم پوه شو چې حکمتیار صاحب دې دغه خپل دریز نسبت دومره راکم کی چې د پاکستان سره د پخکاره ډول باندې دغه اړیکې لکه پاکستان چې څه ډول افغانستان سره اړیکې خرابې دي مونږ ښې اړیکې ورته نشو ویلی ځکه دا ثابته شوې ده چې دغلته کوم روان حالات چې دی کې دغه هیوادونه لاس لري مشکلات ایجاد کړي نو که چېرته دا خپل لاس ترې راکم کی رالنډې کړي او یوازې د خپلو برنامو او د افغانستان د دغسې وضعیت لپاره یو ښه سنګر وګرځي
کیږي د افغانستان د دغه وضعیت د بدلون لپاره یو خستي جوسی نو ګومان کوم چې عالم سره د حکمتیار صاحب ډیر خلک بور سره مینه پیدا کی خو چې هدي کل دا د خپل لاسونه د هغه خلکو غوښتنه چې ما پاویلو کې ویل چې موقت حکومت غوښتنه ایران لري پاکستان لري ځنې نور هیوادونه چې د افغانستان سره په جګړه کې ښکیل دي هغوی لري فلهاز هم دغه غوښتنه په کور کې دننه حکمتیار صاحب هم لري نو دغه مسلونه که چیرته لاس واخلي ګومان کوم چې حکومت هم حتما نور سره ښې اړیکې پالي لایې غېږ ته راټینګوي او هغه څه چې دې ژمنې کړي هغه ورسره په عمل کې حکمتیار یو بل تور لګولی دی پر افغان حکومت باندې چې د سولې پر وړاندې خنډ ګرځېدلی دی او افغان حکومت نه غواړي چې له طالبانو سره د سولې پروسه کامیابه شي ولې افغان حکومت داسې یو دریځ خپل کړی دی ولې سولې ته اراده نه لري پخه دا خو ځینې خبرې دي مونږ په حقیقت کې نشو ویلی چې حکومت د سولې ته لیوالتیا نه لري ځکه په حکومتي سیستم کې مونږ په ورځې په سلګونه او ان تر زرګونو پورې شهیدان ورکوو که هم ولسي وګړي هم که دولتي برخه کارمندان وي نو هیڅوک هم دا نه غواړي چې اول مونږ او تاسو که فکر وکړو هیڅکله ولسمشر غني نه غواړي چې په زوره ځان د سولې د اتلولۍ نه وغورځوي دا د هغې دپاره یو ستر او یو لوی لقب دی چې باید ورکول کیږي او که چېرته سولې دغه مسله کامیابه کړي ولسمشر غني د سولې اتل کیږي ځکه چې یو طرف ته وی کولای شو چې په ښه مدیریت باندې طالبان راولي کیږي دا یو عجیبه خبره ده افغانستان کې تاوتریخوالی راکمیږي د طالبانو غوښتنو ته ولې پر وخت باندې رسیدګي نه کوي تر څو پر وخت دا غوښتنې ومني او دا هر ورځ چې په لسګونه افغان ځواکونه وژل کیږي په لسګونه طالبان وژل کیږي په لسګونه عام ملکی وګړي وژل کیږي دې ته تر څو د پایټکه کې خودل شي ولې دلته سستی کیږي جناب تسل صاحب دا ملاحظات دي که ووایو چې همدغومره غوښتنې چې همدومره ګیلې چې البته ووایم چې طالبان له افغان حکومت لري همدغومره ګیلې حکومت هم له طالبانو لري زه وایم چې د دغې ګیلو څخه باید مونږ او تاسو ټول تیر شو که هغه طرف طالب دی که دې طرف ته حکومت دی او دغې ګیلې داسې د یو خبرو د لارې حل کړو چې سره قنایت وکړو سره کینو لږ هغه باید هغه خپل د غوښتنو ګراب راښکته کړي لږ حکومت باید د خپلو د ورکړي یا د خپلو ډیرو غوسه او دیکتاتوري هغه ګراف راښکته کړي تر څو حل لاره پیدا شي دا خو په دې معنا نه ده چې ته دې هم د هغې ځای څخه لویې لویې خبرې کوه او ډزې کوه او ته هم د دې ځای څخه لویې خبرې کوه زه وایم چې که چېرته دغسې غوښتنې خیر دی تاسو طالبان راشي د خپل ولس کې محبوبیت پیدا کړي ډېر وخت نه دی درې درې لا څلور کاله کېږي چې بیا وروسته به دوی وکولی شي د انتخابات د لارې که ولس ته مینه ورکړي بېرته به کامیاب شي کنه یو مشروع ستاسې لنډ ځواب غواړم د ولسمشر محمد اشرف غني په حکومتولۍ کې تر څو له دغې چوکۍ چې استعفا ونه کړي او یا د هغه قانوني وخت ختم نشي فکر کوي چې د افغان سولې د بریا چانس شته دی بلکل ویلی شم چې شته دی ځکه چې زه په د ولسمشر غني په مدیریت باندې باور لرم همدغسې د طالبانو په دغه اوسني نرمښت باندې باور لرم چې دوی نرم شوي دي دا یو عجیبه خبره ده چې طالبان راځي د سولې مذاکراتو میز ته کیږي دا یو لویه پوښتنه ده ځکه تر پرونه پورې طالبان کله د سولې مذاکرات او باز ته کیناستل که دغسې نور هم نرمښت راشي هغه ځای څخه خبره راوړي دلته افغانستان ته کیني نو زه ګومان کوم بالکل د سولې هیلې شته دی اوس هر څه مسله شاربل شوې ده هر څه هغه نتیجه راوتې ده هغه که په اصطلاح ووایو نچوړ راوتې خو چې فقط هم دغه نچوړ سره لږ نور هم وپاشل شي او نتیجه پیدا شي نو د سولې مذاکراتو لپاره مونږ هیله لرو هم د طالب څخه هیله لرو هم د افغان حکومت څخه لرو خو یو غږ ورباندې کومه چې لږ نور هم پکې نرم شي لږ لطف پکې نور هم وکړي تر څو چې دغه نتیجه کامیابه شي او یو آرام او هغه افغانستان ولرو چې په ګډه پکې په آرامۍ سا واخلو ژوند وکړو بلې ښاغلی ساحل صاحب ډېره مننه چې رالی پروګرام تاسو نه ډېره مننه له همدې سره مو دا خبري پروګرام هم پوره شو